अफ़गान करेंसी। अफ़गान करेंसी ने अपनी तारीख़ में बहुत से उतार चढ़ाव देखे, मगर फिर भी आज दुनिया की कीमती तरीन करेंसियों में से तीसरा मकाम हासिल करने में कामयाब रही। ویاړ سره ویلی شم چې د په دې ستر ویاړ کې چې نن افغانۍ باثباته کرنسیو په قطار کې دریم مقام خپل کړ. افغانۍ په تېر کال کې د سیمې په کچه د غوره ارزښت او ثبات لرونکو پولي واحدونو په قطار کې دریم مقام خپل کړی دی. अफ़गान करेंसी की कदर में एक दिहाई से दूसरी दिहाई तक कई अहम तब्दीलियाँ देखने में आई हैं। करेंसी के उतार चढ़ाव और अफरात ज़र को आम सी सूरत हाल समझा जाता है, जिसके मुख्तलिफ असबाब हैं, जैसा कि गैर मुल्की करेंसी की आमद, अंदरून मुल्क सरमायाकारी में कमी, माली खुद मुख्तारी का न होना वगैरह। ताहम अहम बात यह है कि निज़ाम किस तरह बेहतर और माकूल मनसूबा बंदी और मुअस्सिर मालियाती पॉलिसियों के ज़रिए इस तरह की तब्दीलियों का मुकाबला करता और हालात से निमटता है। खुशकिस्मती से इमारत इस्लामी अफ़गानिस्तान आलमी सतह पर इन निज़ामों में से एक है जो मुहतात मनसूबा बंदी, माकूल मालियाती पॉलिसियों के नफाज और माली आज़ादी के ज़रिए इस जैसे मसाइल से बेहतर तरीके से निमट सकते हैं। د افغانستان بانک په ټول توان سره هڅه کړې ده چې د معقولو پولي سیاستونو بېلابېل ابزارونه وکاروي ترڅو افغانۍ باثباته پاتې شي او ارزښت یې لوړ شي। इस दस्तावेजी वीडियो फिल्म में अफ़गान करेंसी के इस्तेहकाम और कदर के हवाले से बैंक ऑफ अफ़गानिस्तान के हुक्काम की जानिब से माकूल मालियाती पॉलिसियों के नफाज से लेकर प्राइवेट सेक्टर, इक़्तिसादी माहिरीन और दीगर लोगों की आरा ली गई हैं और इसी तरह अफ़गान करेंसी के लेन देन, इसके इस्तेमाल और हिफाजत के बारे में शहरियों और हुक्काम से बातचीत की गई है। बैंक ऑफ अफ़गानिस्तान का मकसद अफ़गान करेंसी के शरह मुबादले का इस्तेहकाम बरकरार रखना है, जिसने गुज़िश्ता 3 सालों के दौरान मुल्क के मरकज़ी बैंक के तौर पर कई मुस्बत सरगर्मियाँ अंजाम देकर करेंसी को बेहतर तरीके से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की कोशिश की है। د افغانستان بانک په تیرو 3 کلونو کې توانېدلی دی چې د افغانۍ له ارزښت څخه په ښه ډول ساتنه وکړي او پرېنږدي چې په دې برخه کې حاد نوسانونه رامنځته شي। इमारत इस्लामी अफ़गानिस्तान के दोबारा इक़्तिदार में आने से पहले अफ़गानिस्तान का सालाना बजट तकरीबन $6 बिलियन था, जिसमें से आधा बजट बैनुल अक़वामी माली इमदाद से पूरा होता था। इसका बराह रास्त असर अफ़गान करेंसी की कदर पर भी पड़ता था। लेकिन इमारत इस्लामी अफ़गानिस्तान के दोबारा इक़्तिदार में आने के 3 साल बाद इस हकीकत के बावजूद कि अफ़गान बजट को कोई बराह रास्त गैर मुल्की इमदाद हासिल नहीं है, कौमी बजट मुल्की महसूलात से ही बनाया जाता है। यही वजह है कि करेंसी की कदर में जहाँ कमी वाक़ हो रही थी, वहाँ इसकी कदर व कीमत रोज़ बरोज़ बढ़ रही है। दूसरी जानिब इमारत इस्लामी अफ़गानिस्तान के दोबारा क़याम के साथ ही गैर मुल्की करेंसी की स्मगलिंग की रोकथाम के लिए मौसर इक़दाम किए गए और मुतल्लिक़ा इदारे इस सिलसिले में मज़ीद कोशिशें भी जारी रखे हुए हैं। इसके अलावा अफ़गान करेंसी के इस्तेमाल के जोग्राफे में भी वसअत आई है। पहले मशरक़ी और जनूबी सूबों में ज़्यादातर लेन देन पाकिस्तानी रुपये में किया जाता था, अब ये लेन देन अफ़गानी करेंसी में किया जाता है। और इसी तरह मगरबी और जनूब मगरबी सूबों में ईरानी रियाल का इस्तेमाल आम था, लेकिन अब इसकी बजाय अफ़गानी इस्तेमाल की जाती है। इसका भी करेंसी की कदर व कीमत पर मुस्बत असर पड़ा है। د هېواد په هغو سیمو کې چې له دې وړاندې هلته افغانۍ نه کارول کېده او سیمه ییز اسعار کارول کېدل، اوس افغانۍ کارول کېږي. ټول افغانان اوس په افغانۍ استفاده کوي. که تاسې زموږ سرحدي سیمې خوست، نیمروز، کندهار، غلام خان، لنډي پټان، دغه ټولو ولایتونو ته پخوا چې تللي وای هلته د کالدارو څخه استفاده کول، په نیمروز کې د تومان څخه استفاده کېدل. یو داخلي وظایف دی، یو داخلي مدیریت ته د پیسو چې د 4 فکتورو ترڅنګ یو فرعي فکتور هم دا ده چې حکومتونه او نظامونه په خپل جغرافیا کې خپل پیسې لازمی پر راکړه ورکړه کې تبادله کړي او لازمی یې کړي په بازار، مارکیټ او خلکو. تاسو اقتصادی او پولی ثبات لا زیاتیږي. साल 2021 की सियासी तब्दीलियों और इमारत इस्लामी अफ़गानिस्तान की फतह के बाद अफ़गान करेंसी की हैसियत एक बार फिर बुरी तरह मुतासिर हुई और इसकी कीमत और शरह तबादले में बहुत सी तब्दीलियाँ रोनुमा हुई। 2020 کال کې د اگست په 15 له تحول نه وروسته افغانۍ د ډالر په مقابل کې 1.1 ته ورسېده.
او نن الحمدلله 3 کاله وروسته افغانۍ د ډالر په مقابل کې له 80 نه ټیټه ده، 8 9 10 افغانۍ باندې یو ډالر تبادله کیږي. زه فکر کوم دا د نړۍ په سطح باندې یو ریکارډ پرمختګ د لاسته راوړنه ده چې افغانستان او خصوصا د افغانستان بانک لري. और अब इमारत इस्लामी अफगानिस्तान बिलखुसूस बैंक हुक्काम की कोशिशों के नतीजे में हर गुजरते दिन के साथ हालात में बेहतरी आ रही है. د افغانستان بانک په ټول توان سره هڅه کړې ده چې د معقولو پولي سیاستونو بېلابېل ابزارونه وکاروي ترڅو افغانۍ باثباته پاتې شي او ارزښت یې لوړ شي. इस वक्त सख्त और जालिमाना बैन अल-अक़वामी इक़्तिसादी पाबंदियों और अमेरिका की तरफ से बैंक ऑफ अफगानिस्तान के तकरीबन $10 बिलियन के असासे मुंजमद करने की वजह से अफगानिस्तान को पहले से ज़्यादा माशी मसाइल का सामना करना पड़ा. $11.5 میلیارډ چې د خصوصي سکتور او د خلکو پیسې دي متاسفانه په ډیر ظلم، بدون د جبر، بدون د نړیوالو اقتصادي کنوانسیونو، بدون د نړیوالو راکړو ورکړو، بدون د یو افغان د ژوند د معیشت د ثبات لپاره دا ظلم د افغانستان سره روان ده او پیسې منجمد شوي دي. मगर ये सूरत हाल ज़्यादा देर तक कायम नहीं रही. تطبیقی چاری مټی موران غشتي ارادي مزور وریدي ډيري خوند وریدي ډيري خوند وریدي ګا مخلوق پر مخزو ناراضو پر شامونګه هر کرتا تیار ولاړ کلکیو لهر چامونګه. अमेरिकी न्यूज़ एजेंसी ब्लूमबर्ग ने गुज़िश्ता साल अपनी एक रिपोर्ट में लिखा है कि अफ़गानिस्तान की करेंसी कोलंबियन और श्रीलंकन करेंसी के बाद दुनिया की तीसरी मुस्तहकम करेंसी के तौर पर सामने आई है. इमारत इस्लामिया इन 3 माह में दुनिया की बेहतरीन करेंसी को कंट्रोल कर रही है के उन्वान से मानवन रिपोर्ट में कहा गया है दरियासना वर्ल्ड बैंक के जुलाई 2023 के अवाखिर में अपनी एक रिपोर्ट में अफ़गानिस्तान की माशी सूरत हाल में बेहतरी का तस्करा करते हुए लिखा कि अफ़गानिस्तान में इफ़रात ज़र की शरह गुज़िश्ता महीनों के मुकाबले में कम, जबकि दीगर करेंसियों के मुकाबले में अफ़गानी की ज़र मुबादले की शरह में इजाफ़ा हुआ है. इमारत इस्लामी अफ़गानिस्तान बिलखुसूस बैंक ऑफ अफ़गानिस्तान की जानिब से इस बयानिया का खैर मकदम किया गया. वर्ल्ड बैंक ने करेंसी के इस्तेहकाम, खुराक और ईंधन की कीमतों में कमी, बेहतर पैदावार, खुराक की ज़ख़ीरा अंदोज़ी और अफ़गान मार्केटों में ज़रूरी अशिया की दस्तयाबी को इस दौरान बैंक ने शदीद उतार चढ़ाव देखे, मगर वो इस सब से कामयाबी से निकल आया, जिसकी वजह से हर गुजरते दिन के साथ लोगों का करेंसी पर एतमाद और लेन देन में इसके इस्तेमाल में इजाफा देखने को मिला. دا مهال افغانۍ د سیمې په کچه د غوره ثبات لرونکو پولي واحدونو په کتار کې ده او د هرې ورځې په تېرېدو سره یې پر ارزښت او ثبات د خلکو باور زیاتېږي او په سوداګریزو راکړو ورکړو کې کارونه هم زیاته شوې ده. 15 अगस्त 2021 को इमारत इस्लामी अफगानिस्तान पर कंट्रोल संभालने के बाद अफगान अवाम के तकरीबन $10 अरब मगरिब बिलखुसूस अमेरिका ने जालिमाना तरीके से मुंजमद कर रखे हैं. इसकी वजह से अफगानिस्तान में माशी जुमूद और इंसानी बहरान पैदा हो गया था. ताहम इसके बावजूद बैंक के हुक्काम अफगानी की कदर में इजाफे की इतलात दे रहे हैं, जहां अमरीकी डॉलर के मुकाबले में 17.25% इजाफा हुआ और इफरात ज़र की शरह को मुनासिब हद के अंदर रखा गया. अफगानिस्तान बैंक په تیرو کال کې توانیدلې دي چې د معقولو پولي سیاستونو په تطبیق سره د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغاني له ارزښت څخه په ښه ډول ساتنه وکړي، د انفلاسیون نرخ په مطلوب حد کې وساتي. د 1403 لمریز کال د زمري په میاشت کې د تیر کال د همدې میاشتې په پرتله د افغاني ارزښت د امریکایي ډالرو پر وړاندې 18.25% لوړ شوی دی. इस दौरान इमारत इस्लामी अफगानिस्तान और निजी शोबे के जिम्मेदारान बेहतर मालियाती पॉलिसियाँ नाफिज कर रहे हैं,
बरामदात में इजाफा कर रहे हैं, तिजारत को फ़रोग़ दे रहे हैं और करेंसी की स्मगलिंग की रोकथाम कर रहे हैं। इंसानी इमदाद, मुल्क की पैदावार में इजाफा और मुल्क भर में अफ़गानी की तरवीज, बड़े इक़्तिसादी मंसूबों का आगाज़ और इसी तरह आवाम की वसी हिमायत वो असबाब समझे जा रहे हैं जो अफ़गानी के इस्तेहकाम और दीगर करेंसियों के मुकाबले में इस करेंसी की कदर में किरदार अदा करते हैं। هغه عوامل چې زموږ سره یې مرسته کړې ده چې د افغانۍ د ارزښت ساتنې په برخه کې مؤثر واقع شي د معقولو پولي سیاستونو تطبیق دی، صادراتي وده ده، سوداګریزه پرمختیا ده، همدارنګه د هیواد څخه بهرنیو هیوادونو ته د اسعارو د قاچاق مخنیوی دی، شفافیت دی، په دولتي کچه د غیر ضروري لګښتونو مخنیوی دی او همدارنګه بشري مرستو هم په دې برخه کې مرسته کړې ده. استراتژی حمایت از رشد تولیدات داخلی، توسعه صادرات، سیاست پولی مناسب و جلوگیری از انجام معاملات با اسعار خارجی و رایج ساختن پول ملی در تمام قلمرو کشور و همچنین ایجاد برنامه‌های اشتغالزا و راهاندازی پروژه‌های کلان اقتصادی. یکی از عوامل ثبات ارزش پول رایج کشورها میزان صادرات آن است. بدون شک ارزش صادرات کشور در سالهای اخیر رشد داشته. د ټولو مهم رول چې دی هغه د ټولو افغانانو ملاتړ د خپل ملي هویت یعنی د افغانۍ څخه و چې نور موږ خارجي پیسې نه کاروو په افغانستان کې یوازې افغانۍ کاروو. د ملي عوایدو راټولول په شفافه توګه او بیرته تطبیقول په عام المنفعه پروژو. بعد از به میانه امارات اسلامی افغانستان قراردادهای متعدد اقتصادی صورت گرفت. از جمله گفتم میتونید قرارداد تاپی که قرارداد پشتیبک یا قراردادهایی هستند که طویل المدت کارهای بنیادی در افغان صورت گرفته. ये सब अफगानों और उन ममालिक को एक पैगाम दे रहे हैं जिन्होंने अफगानिस्तान के अवाम के असासे मुंजमद कर रखे हैं. موږ ستاسو له لارې له درنو هیوادوالو غواړو چې د سوداګریزو راکړو ورکړو پر مهال افغانۍ وکاروئ او په دې وسیله د افغانۍ د ارزښت ساتنې په برخه کې خپل ملي مسؤلیت ترسره کړئ. موږ هغه افغانۍ چې په خارج کې قید دي د هغو په ایله کېدو کې ټوله بینالمللي جامعه باید زموږ سره کومک وکړي چې زموږ اقتصاد نور پیاوړی سي. موږ د نړۍ څخه ډېر کومک نه غواړو. موږ غواړو چې هغه تعاملات چې د نورې دنیا سره د نورو هیوادو سره کوي زموږ سره هغه قسم تعاملات وکړي او موږ وکولای شو خپل اقتصاد په خپله پر مخ بیایو. خواست ما از جامعه جهانی، خواست ما از بویژ امریکا است که پولهای ملت افغانستان آزاد کنند و نگذار با حکومت مرکزی افغانستان فعلا با مشکلاتی که ما دست پنجه نرم میکنیم بیاین یک تحمل کنیم. ये ऐसे वक्त में सामने आया है जब तज्जियाकार इमारत इस्लामिया बिलखुसूस बैंक ऑफ अफ़गानिस्तान की मॉनेटरी पॉलिसी को अफ़गानी को मुस्तहकम करने और गुज़िश्ता 3 सालों में इसकी कदर को बरकरार रखने में कामयाब समझते हैं और इनकी ज़िम्मेदारों के लिए कुछ मशवरे भी देते हैं. अफ़गानिस्तान मरकज़ी बैंक د فتح څخه وروسته واقعا اساسي مسلکی او متحد اقتصادي ګامونه پورته کړل. دا اقتصادي ګامونه د پولی سیاست سره تړلي وو. इन तमाम बातों के बावजूद अफ़गानिस्तान की शहरी इमारत इस्लामिया खुसूसन बैंक ऑफ अफ़गानिस्तान की मालियाती पॉलिसियों और कोशिशों को सराहते हैं. د افغانستان بانک د ښه مدیریت وجه اوس د افغانۍ ارزښت تر دې حده پورې موږ په هیواد کې ډېر ښه ساتل سوی ده او خدای دې وکړي چې دغه توازن تر اخره همداسې جریان پیدا کړي او داسې وساتل شي. این کاری که امارت اسلامی انجام میده یا بانک‌های افغانستان انجام میده یک بسیار قابل تشویق است. ارزهای افغانی که است در مقابل بعضی ارزهای کشورهای خارجی است خوب است، نسبتاً مثل پاکستان است، مثل ایران است، بسیار خوب است. लेकिन अफ़गानी के मुकाबले में डॉलर की शरह मुबादला गिरने पर बुनियादी अशिया की कीमतों में कमी का मुतालबा भी करते हैं. افغانۍ نرخ ډیر د پخوا په نسبت ښه سوی که ته ولاړ سې بازار ته یا منډۍ ته ولاړ سې هغه خوراکي توکي چې هغه بیخي اولیا مواد خلک ډیر ضرورت ورته لري لکه وړو سو غوړي سو وریځې سوې دا شیان سو د هغوی په نرخونو کې هیڅ کوم تفاوت نه دی راغلی د پخوا په شان دي لکه څرنګه چې مخکې ډالر ډیر په جګ نرخو نسبتا په افغانۍ اوس هم چینان د دوی نرخ هغه د نرخ تغیر نه ده کړی نو موږ دولت نه دغه هیله ده چې دوی د ښاروالي کوم خپل ټیم یې چې ده
سی بازار چې کوي ګوري نو موږ دغه هیله دل دوی نه چې دوی دا نرخونه ټیټ کړي که وقتی ارزهای خارجی خصوصا دلار زیادتر استفاده میشه این وقتی که پایین میشه باید همی مقابل از اون مواد اولیه هم باید کاهش پیدا کنه در سطح افغانستان. زمانی که دلار 130 بود دیگه نرخ هم بالا بود، خب در جایی که میرفتی برای دکاندارا میگفت دلار، ولی باید امروز خود دلار خیلی پایین است، شاید 60 باشه یا 65 باشه، ولی همون نرخ هاست. باید در این رابطه خیلی کوشا باشه. شارولی کابل گزمه‌های سیار خود را در تمام نواحی دارد و خواهش ما از تمام شهروندانی است که در این راستا با شارولی کابل همکار باشند و شارولی کابل تمام اجناسی که در نرخنامه وجود دارد به گونه مشخص تمامش را بررسی میکنه که الحمدلله نرخ‌ها نسبت به سال گذشته در حدود 20% پایین آمده و به همین شکل داره پیش میره و فعلا با توجه به وضعیت کرنسی یا دلار ما در مقابل دلار در مقابل افغانی داره نرخ‌ها در وضعیت بسیار خوبی قرار داره. आखिर में ये कहना ज़रूरी है कि कौमें अपने अक़दार और शनाख्त की बुनियाद पर पहचानी जाती हैं और अफ़गानिस्तान के शहरी होने के नाते ये हमारी कौमी ज़िम्मेदारी है कि हम अपनी करेंसी और कौमी शनाख्त के तौर पर अफ़गानी की कदर और इस्तेहकाम को बढ़ाने के लिए काम करें। हमें अफ़गानी ही को लेन देन में इस्तेमाल करना चाहिए और इनकी मुनासिब देखभाल करनी चाहिए ताकि हमारे नोट जल्द फटने और पुराने होने से बचे रहें। अरबी फलाई कोना दौलत ख्वाहिश میکنم که این فلای کونا را تبدیل کنم. ما در این فلای کونا بخیر با مشکل مواجه هستیم. این فلای کونا اگر کم داشته دما بسیار تاوان میکنه. هر چی که کار میکنیم این فلای کونا میکنه. باز یه فلای کونا را تبدیل کنه. لسای کو این فلای کرده کونا یا د افغانستان بانک په تیرو دریو کلونو کې توانېدلی دی چې د بازار څخه مندرس بانک نوټونه راټول کړي. دا مندرس بانک نوټونه د یو معلوم طرز العمل پر اساس راټولیږي او له منځه وړل کېږي. یوازې په تیر یو کال کې د افغانستان بانک توانېدلی دی چې څه باندې 7 میلیارد افغانیو په ارزښت مندرس بانک نوټونه چې په دې کې د افغانۍ ټولې انواعې شاملې وي راټولې کړي له منځه یوسي او ویې سوځوي. ما د هیوادوالو نه دا غوښتنه ده چې دوی د افغانۍ په ساتلو کې ډیره پاملرنه وکړي په خاطر د دې دا خو زموږ یو ملي هویت ته او بل الحمدلله دغسې یوه کرنسۍ ده چې هره ورځ د دغې ارزش ډیرېدو په لور روان ده. از مردم افغانستان میخواه خواهشمندیم که به صورت درست استفاده کنه از پولهای افغانی خود. پول ما هویت ماست. باید پول ما به شکل الکترونیکی شود تا از فرسوده شدن نگهداری شود.